تازه خبر ملال یوسفزی هم نکاح وکړه او واده شو. د نوبل جایزې ګټونکو او د نجونو د حقوقو فعالې ملال یوسفزی پر خپل ټویټر پاڼې د خپل نکاح اعلان کړی دی. نوموړي لیکلي، نن سه شنبه زما په ژوند کې تر ټولو مهم ورځ ده. ما او اثر ملک د خپل کورنیو پر وړاندې نکاح وکړه. ملال یوسفزی وایي د برتانی برمنګم ښار کې په خپل کور کې د نکاح مراسم ترسره کړي او له خلکو یې د راتلونکي ژوند په اړه دعاګانې غوښتي. د نوموړي میړه اثر ملک په اړه ویل کیږي چې د لاهور په ښار کې لوړې زده کړې کړي دي او د پاکستان کرکټ بورډ کې دنده لري. د ملال یوسفزی پلار ضیاء الدین یوسفزی د خپلې لور ټویټ بیا خپور کړی او لیکلی دی چې دی او میرمن یې تورپیکۍ په دې خپلوي ډیر خوشحاله دي او دا خوشحالي په ټکو نشي بیانولی. ملال یوسفزی په 2012 کال کې له پاکستان نه تر وتلو وروسته د انګلستان په برمنګم ښار کې له خپلې کورنۍ سره میشته ده. نوموړي په 2006 کال کې د برتانیې له مشهور اکسفورډ پوهنتون نه فارغه شوه. یاد دی وی چې په 2012 کال کې پاکستانی طالبانو د پښتونخوا سوات سیمه کې پر ملال یوسفزی برید کړی وو او دا تومانچې په ډزې په سر ویشتلې وه. نوموړي په هغه برید کې سخته ټپي شوې وه او بیا د درملنې لپاره برطانیې ته ولېږدول شوه. ملال یوسفزی له کوچنوالي د نجونو د زده کړو لپاره مبارزه کوله او په دې اړه یې بی بی سي ته ډایري هم لیکله. نوموړي 2012 کال کې د نجونو د زده کړو برخه کې د هلو ځلو له امله د سولې نوبل جایزه هم ورکړل شوه او په دې توګه نوموړي د دې جایزې تر ټولو کم عمره ګټونکې شوه. دا یادونې ور ده چې ملاله یوه پښتنه په قام یوسفزی او په اصل کې د سوات ده او میړی اثر د لاهور پنجابۍ او په قوم ملک دی. دوستانو، تاسو د ملال یوسفزی او اثر ملک د واده په اړه څه ویل لرئ؟ نظر مو راسره په کمنټ کې خامخا شریک کړئ. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لو یو بخون کې رب سپارم. د لوی الله پامان.